آباد فاؤز باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اول خزد دلتا مال قبائل و مشران و کشران وڑو وستر سے کبر اگلی دی ہوتا ہے تجاز کی منسا عیسا غصی دا دیغو شکریہ دا کام چاہے گا پتا سخت گرمے کے کل قیمتی وقت منگل رکھ لو وہ فیاض دا دی میڈیا والا مرگریوم ڈیرا ڈیرا شکریہ دا کام چاہ راغل دل تھا وہ منگ سنا مرا دا آواز یہ منگ دنیا تا ورسا ولو وزب بیا دغه نه پاس توستا دغه نن درنه مقاصد او پس وجه باندې موږ درنه کړی دغه باندې لګه روشنی واچو دا سه چل دی جنس نه مده موږ دی اوله سر نه اوله ورځ نه انزمام نه دی منلای و نه سنا مده انزمام موږ غیر آئینی غیر قانونی غیر فطری او غیر اخلاقی منو دا سنا مده موږ سره مشورې نه بغیر دا هغه شوی دی چې په آئین کې کم طریقه کار د فاټې د حیثیت تبدیلولو لپاره کم طریقه کار و هغه یې نه استعمال کړی او په چور دروازه باندې دا د آئینی ترمیم په ذریعه باندې موږ د حیثیت بدل کړو بیا یې دغې نه پس څه نامه ده د انزمام نه پس موږ خو دا تمه وه چېرې څه نامه ده موږ له وي لږه ترقی رکھی موږ له وي اسکولونه رکھی موږ له وي اسپتالونه رکھی موږ له وي کالجونه رکھی موږ له وي څه نامه ګیس او بجلی رکھی نو یو شایم را نکړو هیڅ یې و نکړل نه کنه سره هیڅ نه مدا یو خېګړه نه وره بلکې الټا څه نه مدا موږ وسایلو باندې موږ ایسې په خیر راغلې ملګر په خیر راته وشه خبر کی اسکولوں ویلا جڑ کی کالجوں ویلا جڑ کی اسپتالوں ویلا جڑ کی روڈوں ویلا جڑ کی بجلی وہ گیس پہ درا والی گڑے کے خلاف یہ آگا کرنا شروع کر کم سے نام آدھا مونگ پوچھو چھ رہتا ہوئے مونگ تا یہ کھڑا کڑی رہا دو سے نام آدھا ہے مونگ وسائلوں بانے ڈھکا چاہیے دو یہ مونگ مادن یا تو باندھے قبضہ چاہیے دو یہ مونگ بچائے داد ہوئے مونگ بچر گاہ ہوئے مونگ سے نام آدھا روایت ہو باندھے ڈھکا چاہیے دو سے نام آدھا نہ گیس رکھائی نہ بجلی رکھائی پولیس اللہ را والی دو نہ سے نام آدھا اسکول جوڑائی نہ اسپتال جوڑائی اور نہ سے نام آدھا مادن یا تو ایکٹر لرا والی پھر کیا کہا کار خون کا چکمہ کی امہ فائدہ بھی کنا اول خواہ کار لہو کا تر لہو مغا ہے نقصرون کار وہ مغا سے نام آدھا کار را وڑی نوی نوی کو انہیں شروع کبیر تھا نوی کار شروع کبیر خوئی مونگ سرا خوئی مشران سرا کو سرا کبا دا کام خواسی نا یہ مشران پانی چلی گی دا کام کو دیت تا خوار یا کار شروع کبیر کام سرا بھی سرا کبیر اسی سنا مالا پرون نای سنا مالا انتا ہے پی خوار ٹریفک پولیس دلتا لگا ولائی رہی مونگ دا خلاف یو دنن دننا خاص کر مونگ دغی لکڑی دا چو مونگ پولیس نظام نمانو مونگ کاغا دے دغی خاصا دار پولیس کی تبدیل کیم نہیں منو وہ کسی نام آدھا ہے باہر نا پولیس روانی آخو بیا ایلا نمانو نو دا سنا مدا ایوا واجا دا واچا دا خپرون ای ٹریفک خا غد روی مونگ دی پیو تا مونگ ای جی پی تا دا خاص کا دا مطالبہ کو چ دا سڑی دے واپس کا کدا مونگ دل تا ول درو کچا چا چا لوٹا دیگه کرونو بیا وی گیلانه کوي دے حالات تو ذمہ وار تخپلا وی دغه چتا مونږ سره مشوره نه کړی او تا مونږ مشوره نه بغیر د خړک را واستل نو ته د ذمہ وار یې مونږ طرف ادا سنا ما مونږ ته نه قبول نو واپس کا بیا دغه نه پس دغه خبره ده چې خپل پرون سنا ما د دمره غټه ای به شرمې کار شو دی چې سنا ما د حکومت خلکو د ډی سی ډیسټریټ ایڈمنستریشن خپل سنا ما د کسټډي کې یو ډمه بولی دا ولته سنا ما د مونږ جرګه و موږ د روایت او ذکی ګډه ولی دا دغه موږ سخت غندنه کو و دغه خلاف ته انکوایری وشي او چې پدای کې څوک مو لويستي یو ولای قانون مطابق سخت سزا ورکی او بعد دا یو څو خبرې وي اوس یو بل ورلا هغه ورکم